ملګرو د زمزم الکترونیکس په نوم باندې څومره غټه دوکه روانه ده، زمونږ پښتانه خو ټول غرق او تباه کړي. په ایزی پیسه درته پیس جمع کو. او پیسہ لا زو کما اخری معنی زما پیسہ لا دا سالور لک روپو موبایل دے کنا نو سمی نیمی روپے مال راولے گ زما ہو گپ کرا وتے دا نور اتزان سرا کی دا کنا او نور اس تا باندے ما باندے کنا دا یقین و ساتای چی دے اپتا کرا تا تقریبا دولس دیار لس کسان اورینگ وک چی منگا دا شانتی زمزم الیکٹرونکس پ نوم باندے چی کم دے د پیسو نه خلاص کړی شو. یعنی دا په یو داسې عجیبه منظم طریقه باندې تاسو ته رینګ کوي، باقاعده چې کوم دی تاسو ته یو ویډیو رالیږي، هغه ویډیو صدا رنګی تاسو ته زه سیټ کې پلی کوم، هم تاسو لږه شانتی وګورئ. جی السلام علیکم، زمزم الیکٹرونک سے بات کر رہا ہوں. ہم نے 20,000 واٹس ایپ نمبر پاکستان جن کا لکی ڈرو کروایا تھا، ان میں سے آپ کا نمبر بھی لوں ہے. آپ کو بہت بہت مبارک ہو. ہمارے دیے گئے نیچے واٹس ایپ نمبر پر آپ کانٹیکٹ کریں، آپ کو انشاءاللہ آپ کا گفٹ مل جائے گا جلدی. گفٹ آپ کا پاکستان پہنچ چکا ہے. آپ جو نمبر ہے اس نمبر پر کانٹیکٹ کریں اور اپنا گفٹ ریسیو کریں. نو ملګرو په دغه طریقه باندې چې کوم دی تاسو ته یو ویډیو راشي، بیا باقاعده یو داسې عجیبه سیستم وي دی کنه چې عام ساده سړی خو پې بالکل اړو پوهیږي. نو زما د یو ملګري سره چې کوم دی دغه شانتې نن بیا یو داسې عجیبه کار وکړو، خو د الله تعالی مهرباني دا وه چې ملګري هوښیاري دا وکړه چې ما سره یې رابطه وکړه. وایي دغه شانتې د زمزم الیکټرونکس د طرفه راته ګفټ راغلی دی اوس څه وکړمه. نو ما بیا دی پوه کړ او ورته مې وویل چې دې ته پام کوا پیسې ونه لګي چرتا، دا تانه د پیسو ډیمانډ هم کوي. لکه پاغه ټیم کې د ته ویلې نو چې تبه موږ ته پیسې را لګي، خو باقاعده ورته فیک ویډیو را لګلې وا د آیفون ورته ویلې چې ستا آیفون 13 پرو میکس را وته. دغه شانتي دا دای ته زو سکال کوم چې د کم نمبر نه دای ته کال راغلې دي. نو خیمه درته چې په کومه طریقې دا عجز چې کومه ده دوکا کړه ده دا کس وسوي. نو دا کال ورته کوم لګ نمبر مصروف دیکھا. په ټول ملک کې داسې یو عجیبه قسم فراډ دی کوي کنه چې ساده سړی په بالکل نه پوهیږي. نو هوښیاري به کوئ چې د دې فراډ ښکار نه شي چرته تاسو. رینګ ور روان دی ښه. السلام علیکم. کیسے ہیں بھائی؟ ٹھیک ٹھاک. یہ میرا بھائی ہے، آپ پشت والا نہیں ہے آپ کے پاس؟ یہ پیسے آپ کو بھیجنے ہیں، کس طرح بھیجے ہیں آپ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. سنگ حال دیر ہو رہا ہے جوڑی؟ خیر دے ہاں. لکا زمنگا د زمزم الیکٹرونکس د طرف اگے پراوت ہے زما دا رور دے کنا دا ویلی زی پیسہ او تا کو دا زما رور دے کنا. ہاں بس ٹھیک سر، اگر سر خبر کو نو نمبر کا گلم بیل. ہاں نو تاسو لکا سب طریقے سر زمنگا موبائل راوت ہے کنا کا گاڑی دا ماشاءاللہ استاسو استاسو پروگرامونه ټول زګور ما ورې ډیر خ غټ غټ گیفتونه ورکا وې ورې. اوکې نا ٹھیک شو. رات دا فیس دے کنا، ایئرپورٹ فیس دے، کسٹم فیس دے، ٹھیک شو. ها جمع کې کنا پینځو منټ باندې تاس من ویډیو کو کال کیو خو هم داتا، ٹھیک شو. درې غټه باندې تا ایڈریس کې سامان راځي، ٹھیک شو. تا خپل فیس جمع کا بیا ما ها نو لکه پیس م تاسو ته لکه پیس منگ جمع کو کانا. نو دا تاسو لکه په ایزی پیسا در تا پیس جمع کو. آو آو ما تا لی ایزی پیسا سینڈ کرے دی رو رکھا. دسنگ جمع که کنا درے گھنٹے باندی تا
ټرست باندې تعالی اسمان راضي ٹھیک شو خا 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 ما کا بیا مالا کول کا خبر کی یار ازاده کنا پرابلم پرابلم نشته دی بیگم شتا اوکے خا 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 منګه ګوره منګ ویلاس نه څوکم دوکانه کی کنه تاسو د زمزم الکترونیکس والا د پروګرامونه خو منګ ګورو کنه یار را او تا مارورې داسې خبره نشته دی ٹھیک شو خا خپلم دا دې اوکے تا ما کا بیا مالا کول کا خا خا او ته چوټا بھائی ک بڑا بھائی خ پاکستان کې ستاسو پاکستان کې برانچ ده او کنه دا د کنا ما ډی ایچ ایل والا خبره کو کنه دا غزینا ډی ایچ ایل کو ما کار کو تاسو مان کنه چھوٹا بھائی مال الیکٹرونی ده کنه هغه مال ڈریبلی کړي ده اولی دا بندا ڈریبلی کا سامان دا ده کنه تا پیس راځي بیا تا پی جمع کې بیا تا باندې سامان ڈریبلی کو ما ها زما کم گی پراوته ده اوس تاسو الیکټریک کې نه دا پشاور پشاور ایئرپورټ کې دیتا اسمان پشاور ایئرپورټ خخ ماش یعنی تکال صدر نه ماشاءالله مبارک میشه بیا خو چانس می واله خدا خو ډیر خدا غه دی آیفون 13 دی کنه زما والا او آیفون 14 دی یو ورته چې تا خپل کنه تا باندې ډریبلی کوما کا تاسو جرزر خپل فی جمع کا بیا مالا کول کا خخ نا لکه منګه ویل صرف تسلی وکو منګ ویل اسې نه چې بل چاته رانه پیسې لاړ نه شي یا څه بل څه او نا تاسو ته تاسو ته ایزی پیسې لکه با وکم ها نا نو تاسو دغه پسې حساب دی پس نمبر دی تاسو دا چې کم نمبر دی دا پس نوم دی ایزی پیسا پس نوم دی ایزی پیسې نام نوم څه دی اوزر بی بی څه نوم دی اوزر بی بی خا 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 نو زه تا ته یو خبره کوم اسې مشرکانه دا خو ماشاءالله ته وی چې قیمتي گیفت هم راوته آیفون کنه دا خو ډیر قیمتي دی د درې څلورو لکو خو دی کنه آزاد دی یار آزاد دی خو کنه هغه ویډیو ته لایک منټ کې کنه بیا قراندازی کیږي زمزم باندې چا گیفت دی هغه ما باندې وی دا غزانا ٹریبلی کا ٹھیک شو دې کې پرېښنیش ترې بس لا خپل فی جمع کا مې علا کول کا ٹھیک نه نو زه ته سعید کوم د تکال خو زه یو خبره کول غواړم چې ته لکه دا د سالور لکه روپو موبایل مال را لېږې که نه نو دا دا څونه ایزي پیسا ده دې کې 6000 که نه نو چې د سالور لکه روپو موبایل مال را لېږې نو دا 6000 روپۍ خو هم پې جمع کولی شي که نه ٹھیک شو تاس مال رالو ما باندې د پاینا ٹھیک اگر زمزم نا خپل د افیس راځي اغه وی ما بیزی دی ډیر بیزی دی داګه زینا میټینګ کې ما اغه وی داګه تا وی خپل سم جمع کې خپل سامان ریبلی کا اغه ما تا وی لید اغه وی داتا وی خپل ډیر پریشانی نشته دی تالر پی پکار دی ما نمبر باندې کال کا تالر پی می سند کوما ها اغه بیزی دی داسې فیس جمع نه کیږي زتا تا خبره کوما ګور زب یو پیسہ زو کوم اخیری مانی زما پیسہ دا سالور لکه روپو موبایل دی کنه نو سمی نیمی روپی مال راولې زما خو گیپ کې راوته دی دا نور ته ځان سره کې دا کنه او نور اسې تا باندې ما باندې کنه دا خواسي رونګ نمبر ته دی یار تا خو ګوره گیپ میب نشته یار تاسو ډیر خلک دوک کړو ډیر زیات اوري په دې پښتونخوا کې ډیر غټي دوکې تاسو وکړي خیال دی یار یہ جو بندہ بات کر رہا ہے میرے ساتھ یہ مجھے کچھ گڑبڑ اس میں لگ رہا ہے بھائی کیا گڑبڑ لگ رہا ہے اس میں بھائی اس یہ دوسرا بندہ جو آپ کے پاس بیٹھا ہے اس میں کچھ فراڈ ہے میرے خیال سے یہ کیا بولتے ہیں آپ کو کیا بولتے
ये बोलते हैं कि मेरा मुझे 6,000 रुपये सेंड कर दो, मैं आपको 4 लाख रुपए का मोबाइल आईफोन मतलब सेंड करूंगा। मैं इनको कह रहा हूं कि भाई आप जो 4 लाख रुपए वाला आईफोन मुझे सेंड कर सकते हो तो ये 4,000 या 5 या 6,000 रुपए भी अपने जेब से जमा कर सकते हो, इसमें कुछ गड़बड़ है भाई। जी हाँ जी अभी तुम्हारा एयरपोर्ट का कस्टम चार्जेस है ना हमारा, तुम चार्जेस पे करो ना, तुम्हारा गिफ्ट तुम्हारे एड्रेस पर डिलीवरी होगा, ठीक है? यार, मैं ये कह रहा हूँ कि आप आधे मुझे सेंड कर दे, गिफ्ट आपका हुआ, मेरी तरफ से गिफ्ट आपका हुआ, आप आधे रुपए मुझे सेंड कर दे और बाकी आप रख ले। 4 लाख का मोबाइल है, 2 लाख मुझे सेंड कर दे, 2 लाख अपने पास रख के। गोरा दगा दे दई ईमान हो खा, दगे गैरत हो। गोरा डेर ज्यात खलक चिकम दे दई दो गकड़ पर दे तरीका बांधे खा। हो जमा दा मालगर है चिकम दे, अल्लाह दे खसाती द पजड़ की दा खबर आओ खड़ा खुसादी का सड़े दे न द सिर्फ और सिर्फ दा यो खबर आओ खड़ा जाले का रिश्तिया में गिफ्ट आओ दे दा गिफ्ट नश्ता दे परुन राता यो का सरिंग वो को पखदे यकीन वो कई जाड़ ले वही दागा शांति दो करा सरा चा वो खड़ा वही 36,000 रुपये राना लकऊ आले पदागा चल राता वही चे आईफोन 13 प्रो मैक्स दे रहा या 14 दे रहा होते दागा शांति तो 15 लाख रुपये मोबाइल दे वही रहा दे अब आगा मोबाइल से कम दे सकता था दर लेगम 5,000 रुपये पे राजी यार द चार लेवानी स्पीची चले दे चे ताता दागा शांति द 5 लाख रुपये मोबाइल रा लेगी ताना 5,000 गुआड़ी चे साढ़े ताता द 5 लाख रुपये मोबाइल रा ले गल शागा पे 5,000 हम जमा कई नो पदे धोखा न शही दागा शांति दा काल दा वीडियो दा बताओ तो हम राजी खुदा गोड़े पजड़ के मम आता वही खुशहाले गई मच दा जमा इनाम रहुआ तो दा यो फ्रॉड दे और दे फ्रॉड चिचाम लालच कड़े खाऊ रजे न दा खतली दा वीडियो वद बल मुसलमान रोर सारा शेयर का वही वाले डेरो कसानो जमा मजबूरा कड़म जे वीडियो जोड़ा कम जका डेर ज्यादा खालक चिकम दे जमजम इलेक्ट्रॉनिक्स पनुम बांधी दोकशु नु कोशिश व कई तासु पिजान दोका न कई दागा शांति कदा से काल दा से वीडियो दर तराशी या दागा शांति पर व्हाट्सएप दर दमे सजराशी पदेबा न दोका की गई द इंसानियत प खातिर د ثواب پنیت دا ویډیو د بل مسلمان رور سره شیر کوی چې هغه هم ته سناسه فایده سبق حاصل کی نو تاسو ته هم ثواب ملاوي دی.